نو زه ورته دومره ووایم چې کله پاکستان جوړ شو نو یو کال پس چارسده کې د بابړي په جومات کې په جومات کې په پښتنو باندې فایرینګ وشو لس دپاسه شپږ سوه شهیدان خدای خدمتګار مونږ د بابړي نه اوچت کړل او څنګه شهیدان وو. هغه عبدالملک صدا په یو نظم لیکلی دی یو دوه کړی یې درته وایم معافي به غواړم. وایي کفن په ترخ کې د سیالۍ میدان لزما او مرګي امراته درځما او وایي سر په تلي کې د الله دربار لزما او مرګي امراته درځما. دلته مې را خویندې ناستې دي نو دا مې رایاد شو نارینه خو پرېږده د خویندو باره کې عبدالملک اوس رازدوی وي د چارسدې پړانګو بیبیانې وړې زړې وې که ځوانانې د رونو مخکې وې روانې او د سرفروشو جذبه نه وه د چا کمه او مرګي امه راځه درځما او دې ته لږ په غور په چو غوږ شې. وایي د خویندو غېږ کې ماشومان د خویندو غېږ کې ماشومان په سر نیولې وو قرآن او اواز یې داو په میدان فخر افغانه تا ګټم په خپل مرم او مرګي امه راځه درځما. مونږ به تر اخره پورې په یو جنګ یو چې نن هم چې په کوم حالت کې فاټه د پیرنګي په وخت کې وه هېڅ بدلون په کې اوسه پورې رانغی. زما خیال د ښه والي په ځای به لا خرابې ته تلي او ښه شوې به نی. دا د پاکستان کیسه ده. پاکستانیان دي پاکستان یې وګڼه او که تاسې پاکستان نه ګڼئ نو ما درته وویل نن اعتدال پسند لیډرشپ دلته ناست دی سبا به د دې اعتدال پسند په ځای انتها پسند حکومت راشته نوجوانان راشي نو بیا به در سره هغه ملو کي چې تاسو به هم یاد لرئ که خیری تر اخره. عجیبه لوبه ده. یو ورځ یو کانفرنس نه مشرف صاحب مونږ ټول راغوښتو په افغانستان خبره ورنه چې زما نمبر راغی نو هغه یو سیاسي لیډر پکې راوټنګل وایي ته دلته څه وایې دی خو یس یم وایي چې زه افغان یم. نو مشرف ما ته راشي وکتل ورته وایي چې زه افغان یم چې او ما ورته وایي نوم یې پښتون چې دا د دنیا په هر ګوټ کې دی دا افغان دی. اما ورته چې زما کاغذات مال وګوره نو زما په کاغذات مال کې قوم افغان لیکلی شوی دی او مېما پرېږده د دې قاضي حسین احمد په کاغذات مال کې هم افغان لیکلی شوی دی قوم د دې مولانا فضل الرحمن هم افغان دی د آفتاب خان هغه هم افغان دی د سمیع الحق هغه هم افغان دی د محمود خان هغه هم افغان دی. خو ما ورته چې ما کې قاین صاحب کې یو فرق دی زه که په کاغذات مال کې افغان یم نو زه په سټیج هم افغان یم. او دې په کاغذات مال کې افغان یم خو چې سټیج ټوکي چې بیا مسلمان یې بیا افغان دي. مونږ د خپلې پارټۍ او زمونږ د ریکارډ نه تاسو خبره یاست چې قربانۍ هم ورکړي دي او دا هم نه ده چې قربانونه مني یو نن هم دا دی په سټیج تاسو ته مخامخ میا افتخار حسین ناست دی چې یو ځوان جان زوی چې وعدې ورله تیار کړو د هغه قرباني یې ورکړه که د هغه قرباني یې ورنه کړه. نن دلته ما سره په سټیج حاجي غلام احمد بلور ناست دی څونه نر شریف رور چې هغه بیله د بشیر بلور هغه تاسو ته ټولو ته به پتی چې څه قسم سړی و بشیر بلور هغه بیله خو نه مې افتخار حسین د خپلې لارې نه وخوځېد او نه بشیر حاجي بلور د خپلې لارې نه وخوځېد که سرونه راله څو کلو ځئ هواد لوځئ خو تر مرګه پورې مړه وینه چې ویم دا هغه به همدا چغې وایي چې زه افغان یم افغان یم افغان یم.
یعنی ایچی پا لو بارا سوکی دار را کور چه دی اغا قاتل شو نو چه را کور سوکی دار قاتل شی تاسو ممدقی لراغلی و منگم در سر مرکرتی حالا ممدقی لراغلی و او دا تسلی در کوم دا بچا خان بابا پسر و دا ولی خان پسر در سر دا وعده دا زمان چه تر کم پوریس تاسو دلتا که ناس چه ستاسو مسلی نی هنچه تراغ پر برا سری جنده هر بچه تاسو سر مرگری No, I'm old enough. I'm gonna make it. Eh, Rishtya, khabar da da Urdu ke, je pukhtoon ke yona ke wala ke insan tatar yehi ke tatar hai na ye. Khabar aoge. Zadal ta TV la neem raagle. زدیل نیم ناگلی چه خلق دی پا کورونو که زمان تصویر وینی زمان شکل دی از حکوی نی یاد اونو وینی زد تاسو لر آگلیم چه دا دل ترا کم پختان پراتی دی دل تا ناس دی زد تاسو لر آگلیم زبل چال نیم راگلی او تاسو تا دقیا و تسجی در کوم چه تر کم پول مخپل مقصد حاصل کنی نی نو آپس که دل نیشتا یوزل دا مشران با میگوی که یوزل که دخپل که مقصد چیی دا غی مقصد نه که دو قدم هم رستو شی نو بیم هم بجبوری دا غی نمالاس قدم هم رستو کیگه نو رستو که دل با پکی نی رستو که دل با پکی نی پل مقصدون با سرکو اخیر زمان شناختی کار ولی بنده ولی زه پاکستانی نیم صرف پدی چه زه ورطه ام زه قوم افغانی و نو دیوی زه تاله شناختی کار ندر کو نو چه دیما را شناختی کار نرا کهی خو پلن نو داغی دا مطب چه دیما پاکستانی نگلیم نو بیاری پا دین سو چکی چه دی پختون پاکستانی نگلی نو پختون بیا سلا رشوا ولی ادیتا مجبوری ولی ادیتا مجبوری چه صدا سه قدم دو چد کی چرا غیر خطرات جور شی ازو دا یو تسلی در کوم چه پا هر فورم چه زو او زمان مرگری کم فورم لمزو دا تسلی ساته استاسو خبره با هر فورم بانده کو او دا فریق پیسیت بے کو زان با فرید پا که جوڑو استاسو مسئله که او خبره با کهو زو با بس دومره را تا پاخیر کیویم نا دما مرگیر خورا سر عدد تی دی خدا شیر دیر آره دلیل خود تاسو تیویم دا غنی خان یاو شیر با نخپل تقریر ختمون چه غنی خان وی Vem, abachi, vem. Azadi! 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 دیر زمان داست برگری او زمان داست رونا چه اغا لاؤسم لاپت دی دیر زمان داست رونا داست بچی چه اغا لاؤسم لاپت دی اس پت اینه لگی چه کم دی دی و کم دی ندی ننم پا شریک دا مطالبه کومن در سر پکی و تاسو کڑی داست در سر پکیم
چې هر هغه انسان عدالت ته مخامخ دی که ګناهګاري سزا ورکړه که بېګنۍ پرېږدی چې زه خپل مور پلار ته که نه وایي چې څونه ماروای عدالت ټولې شوي دي دا خو نقې یو خنځیر کلي دي یار دا مونږ چې واړو کېدی شي تاسو به هم دا چل کړي مونږ چې واړو په دې غرمه کښې د اوړي په غرمه کښې به مور پلار په کوټو کښې ګیر کړو مونږ به په یو چل په بل چل د هغې کوټې نه راووتو نه راوبلو مقبرې ته نو مونږ ورته سمساره وایو نیم پې تاسو ورته څه وایې نو ناست به وو نو چې له کومې سوړې نه به سمساره راووته نو یو کاڼې به م واغېست په هغې سوړه به م ورته کېښود او بیا به م سمساره په مخه کړه نو هغه به تاوېده وخت کښې کاڼې له به راتله لار به یې نو بیا به ل راتو شوه د ده قیسې نه به م که خیرې وم اقسې اقسې به ته جوړو سمساره د راوانور نه چې دې تاوېږي را تاوېږي خو د یو ځای نه ده ته خیر مې لونه شي بچې زه یو مطالبه چې هغه زما خیال ما خو چې را ستاسو مطالبې دي د قسم ده زه دې ته ریان یم چې را اوسه پورې منظور شوې ولې نه دي دې کښې خو هېڅ داسې خبره نشته چې هغه د ډېره ګرانه یو هغه د حکومت د وس دي وایي د وزیرستان نه مانځ لر کې نو آیا دا د وزیر او د مسودو د بټني حق دی او که دا نه دی چې د هغه د کور مخې ته دې کوم مانځ حق کړی دی هغه هلته نه لر کې چې د هغه بچې سبا بار ته ځي چې هغه سره خو دا غم نه وي چې اصلا په مانځ پکې نه دي او بچې چې مې واپس را ځي به کومو حالاتو کښې به را ځي مونږ پښتانه صرف په دیوال خورو چې مونږ وو یا الله ته د پښتون په خاوره باندې امن راولې او چې وایي چې امن راولې نو دا په ډېرو خلکو باندې بد لګي یو مطالبه ستاسو چې ده چې یو ناخوشګواره واقع وشي نو هغه ټولو علاقې له زور ورکوي په دغې کښې در سره مکمل طور حمایت کوو در سره ولاړ یو چې څوک ناخوشګوار واقع وکړي ایمان تېر کړي هغه راونیسه چې څه سزا ورکوي هغه ورکې بې ګناه انسان واړه ماشومان سپین ګیري دوی له په هغې کښې تکلیف مه ورکوې او مه هغې کښې ور سره لاس ور اچوې دا دونه مې ستاسو لپاره زیاته کړه اوس به مخته خپل شعر له را شم چې غني خان وایي لږ په غاړې بچو واورې خاص کر دا زلمي وایي زور هسې پېغور شي چې همت ور سره مل نه وي زور تاسو خپل خولې اوښو خو وایي زور هسې پېغور شي چې همت ور سره مل نه وي او یې روک هغه مشال شه چې تیاره شي او دی بل نه وي ډېره مننه ډېره مهرباني وسلام